نكابي امام الشيخ صالح بن ابراهيم الطالب اغا د خپل دوی شروکنی وفد سره پیښور ته رسیدلی دی او دا وخت د پیښور په ایرپورټ باندې هغوی موجود دي. لږه شیبه وړاندې هغوی د اجازه تراکز شوي دي. د هغوی سره د سعودي عرب د مذهبي امورو د محکمې وزیر هغوی هم په دې وفد کې شامل دي. دغه شان دویش کسان په دې وفد کې شامل دي او د جمعیت علما اسلام مشر مولانا فضل الرحمن، د سینټ ډیپټي چیرمین مولانا عبدالغفور حیدری، د مذهبي امورو وفاقي وزیر سردار یوسف خان او د وفاقي د هاوسنګ وزیر اکرم خان دورانی سره د نورو ملګرو د هغه استقبال کړی دی او دا وخت دغه میلمانه ټول د پیښور په ایرپورټ باندې موجود دي. انور شهزاد دا میلمانه به نن په پیښور کې قیام کوي او سبا به چې کوم د نوخار په علاقه ازاخیل کې کوم اجتماع کیدونکي ده په هغې کې به د سعودي عرب د اعلی سطحي وفد به په هغې کې شرکت کوي او د جمعیت علما اسلام د واکمنو وینا ده چې سبا د جمعې د منز امامت په هم د خاوند خانه کعبې امام شیخ صالح بن ابراهیم کوي او دغه اجتماع ته به هغه خطاب هم کوي. دغه شان چې د سعودي عرب نه راغلي د وفد نور ممبران دي هغوی به هم دغه اجتماع ته خطاب کوي. په دغه وفد کې چې کوم د مذهبي امورو وزیر د سعودي عرب شامل دی هغه شیخ صالح بن عبدالعزیز هغه هم را رسېدلی دی، هغه به هم دغه اجتماع ته خطاب کوي. د دې نه علاوه د نورو ملکونو نه هم وفد وفود به رارسي، اهم شخصیات هغوی به وخت په وخت باندې رارسي. د هغوی دپاره په پېښور کې د رهایش انتظام شوی دی. وفاقي حکومت د وخت نه دا اعلان کړی و چې دغه میلمانه د سعودي عرب نه چې راځي هغوی ته به سرکاري پروتوکول ورکول کېږي او همدغه وجه ده چې هغوی د استقبال لپاره وفاقي وزیران سردار محمد یوسف څوک چې د پاکستان د مذهبي امورو وزیر دی دغه شان وفاقي وزیر اکرم خان دورانی هغه هم د دې استقبال لپاره موجود و. د جمعیت علما اسلام مشر مولانا فضل الرحمن هم د هغوی د استقبال لپاره موجود و. دغه میلمانه لږه شیبه کې د ایرپورټ ته راوتونکي دي او د هغې نه پس به هغوی بیا خپل د رهایش مقام طرف ته ځي او سبا به په دغه اجتماع کې شریکېږي. جی انور شهزاد. جی کاشف الدین سید صاحب، دا راته ووایئ چې صد ساله اجتماع لپاره نور کوم کوم نړیوال مشرانو ته ګډون لپاره دعوت ورکړی شوی دی؟ جی، د کوم اجتماع چې کیدونکي ده په هغې کې به د هندوستان نه د جمعیت علما هند مشر مولانا ارشد مدنی، د جمعیت علما هند جنرل سیکرټری مولانا سید محمود مدنی، د دارالعلوم دیوبند مشر محتمم مولانا ابوالقاسم نعمانی، دغه شان د هندوستان سره تعلق لرونکي نور علما کرام، د افغانستان، د سریلنکا، د بنگلادیش، د جنوبی افریقې او دغه شان د دنیا په ګوټ ګوټ کې چې چرته هم د جمعیت علما اسلام سره تعلق لرونکي علما کرام دي هغوی ته دعوت ورکړی شوی دی او هغوی به وخت په وخت باندې رارسي. درې ورځې اجتماع کیدونکي ده او د اجتماع ته به دغه علما کرام خطاب کوي. د دې نه علاوه نور شهزاد، وزیر اعظم پاکستان میاں محمد نواز شریف، صدر پاکستان ممنون حسین هغوی ته هم دعوت ورکړی شوی دی، هغوی به هم د اجتماع ته خطاب کوي. دغه شان د پاکستان د مختلفو سیاسي ګوندونو مشران کاشف الدین سید صاحب تفصیلات را کول لپاره کاشف الدین سید صاحب موږ سره په لائن موجود و. تفصیلات نه آگاه کول امام کعبہ